مقام د چا نشتا الله په درود وي پر غلری تر پورې دنیا به تر وای چې فلار ته تمره انعام ورکول کیږي د حافظ پر فلار ته نو خپل د حافظ په مقام چې د پنیا روان چې هغه په الله به زور کران چې الله خپل سلامونه ورته لري دا
چنده خودمو ثابت ده په مجمع کې چې ابراهیم علیه السلام چې پښتنه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې الله وي چې پښتنه تر وکړي مانا سره څنګه یې دی وی الحمدلله کوي نبی اسلام پښتنه تر کوي یا صدیق ته تکلیف ده تا وای ما څه کوي وای څومره وخت کېږي وای دوه کاله کېږي چې په الله ګران شي دا چې رسول الله خبرې الله وکړي لذا عصمت الله لطي عصا ان يبعثك ربك مقاما محمودا فضل فاجبوك خبري لذا دي ولي مقام جدور سديغ مقام مرزي دا جزر دا قسيا دا شين شروكيكي دا يتوجه جزر عربي كي كشكور دولي كشكور اغا اوگو تویش سپنج بکیگ دیو آئی اوگو یہ جذب کری دا اللہ زان تا کیج دیر آکش کری ہے انتا پڑک دی انوار اپنون کی ایدو دی خلال چیز ہو چی خلق زبر پانچ دا اخلاقی جذب کری دا اغا صفی کرامو کرامات که ظهور نوی سوائی او دا کیگ دی اختیار کو وقت نا معجزہ کو بھی اختیار بھی کرامت کی اختیار کو وقت نا بھی کہ اللہ نہ کارک والا ہے دیدی کہ کرامت پتر قیمت اس کو خبر شدی جکا اولیاء بھی الکرام تو حیث رجال کرامت دی نران و حیث دا جن کئی چی نوی پیغل شی جامع آور شی اگا حیث پتانا جامع آور دی چی کالای نجیس شی دمر شرمی گی جی خپلی مور نہیں پٹی ولی خپل حال خلق تنلو سی چی رکیا ولی چی ولی اخپل حال چا تنلو سی دای ننو سی علای نو سی ولی حکمت صدا زکا اللہ دیر رحیم او کریم ذات پا مخلوق دیر مہربان ذات چی بدا مخلوق دیر خلو دوستان و نخبر کی جگہ چی تروا چما د رسول چې رسول الله د حاله په نوې خبر کې رسول الله په عین قوت باندې موږ صبر اعتماد ایمان به حال څه وخت او داوود په څه وخت اوس موږ چې د خپل مسلمانانو ورو ته وګورو د دې مسلمانانو څخه په دغه مجمع کې بناش وي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم دې پلار کو به تمره تعارف کړی پیغمبر علیه السلام یا رسول علیه السلام یا نبی علیه السلام په دغه ایمان دې چې خپل بینی زکه محمد صلی الله علیه وسلم پلانو بینوی زد چه حضرت عبد الله دی مور رو بینوی زد چه حضرت آمینا کم از کم زمرا نمیم نیزده دی دوسری دوسر محبت پیدا شد دی دو به ایمان سرم به ایمان